چې مسلمان باندې الله یو ذمہ داری اچولې د هغې ته امانت وای او که هغه ذمہ داری پوره نه کړه هغې ته خیانت وای. د امانت دا ډېره غټه ذمہ داري ده. څنګه چې مونځ به مونږ یو ذمہ داري ده کوو به، روژه یو ذمہ داري ده کوو به، حج یو ذمہ داري ده کوو به، دغه رنګې امانت هم زمونږ په دې ټولو دینی کارونو کې او د انسان چې څومره تکلیفي حالات دي په هغې کې د الله د طرف نه یو ذمہ داري ده چې به مونږ خامخا پوره کوو. هغه ذمہ داري که چا پوره نه کړه هغه ته خاین ویلې کېږي. زما وروڼو مونږ خلک امانت ما تېره جمعه ویلو صرف دې ته وایو چې سره پیسې کېدی وایي دا امانت دی او که هغه په هغه پیسو کې سروانې وکړه نو وایي دا خیانت دی. دا خو ډېره پوټینۍ خبره ده. امانت ډېره لویه خبره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الامام ضامن والمؤذن مؤتمن. وی امام د قوم د منځ ذمہ دار دی. د قوم د منځ د ذمہ دارۍ تعلق د امام سره دی. ګوره په دم یو ذمہ داري راله. امامانو ته هم ویم ښکلي منځ به کوئ او په سنت ټیم به منځ کوئ او مستحباتو باندې عمل کوئ. قومي جلسې دا برابر کوئ. ولې کوم امام چې منځ زر زر کوي قومه پرېږدي جلسه پرېږدي خو د مقتدي منځ برباد شو. مقتدي منځ د ده منځ هم خراب شو او د مقتدي منځ هم خراب شو. څلور رکعته منځ چې ښکلې کوې خو یو 2 منټه 3 منټه زیات په پې ولګي که نه نو ته خدای له 2-3 منټه ټیم زیات نه شي ورکولی. مقتدیان کوې که د امام دا ذمہ داري ده چې مونځ به ته وښایه. ماسخوتن ماښام مقتدیان کېنوه او د پیغمبر مبارک مونځ ورته وښایه. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د رسول الله مبارک رکوع جلسه قومه سجده دا به ټول قریبا من الصواب تقریبا برابر و. مونږ سجده څومره کوو د دواړو سجدو منځ کې ناسته څومره کوو نه کوو. مونږ د سجدو نه چې پاسو ملا نه نیغو مونځ نه شو نیغ ځو بیا دویمې سجدې له مونږ غټ نقصان د پکې پیدا شو غټ نقصان. او چې بیا د سجدې نه پاسو نو ملا نه نیغو قومه کې بس باندې پاسو ملا نه نیغو ډس چې بیا سجدې له ځو. خدای بنده خو نیم منټ هم پې نه لګي ولې مونځ برباد دی. نو ځان له هر سړي باندې ذمہ داري ده. ولې مونځ او امام هم ضامنون د دې ډېرې معنی مونږ طالبانو ته خو صرف ستاسو د پوهې دپاره دی ضامن دی دی ذمہ دار دی چې دی به ښکلي مونځ کوي که د مونځ تباه شو د قوم مونځ به برباد شي. او المؤذن مؤتمن رسول الله مبارک فرمایي مؤذن چې دی هغه امانتګر دی. هغه سړی مؤذن مقرر کړي چې په هغه د استاد د عالم او د قوم اعتمادي چې وخت پېژني. هسې نه د وخت نه مخکې بانګونه شروع نه کړي. د سهار پېشمني سره بعضې دوستان بانګونه وایي د لرې ځای نه یو بانګ راځي تقریبا 4-5 منټه مخکې بانګ وایي. چې بانګ شروع کړي نور ورپسې شروع کړي بیا خو څوک دې ته نه ګوري. زموږ اصل مؤذنین دا کوشش کوي چې د ټول نه مخکې زه بانګ ووایم. بس چې ما پسې خلک شروع شو زه بانګ ووایم ظالمه دوزخ ګټې زیاتې کې ظلم کې ولې د وخت نه مخکې بانګ وایې. زموږ د حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مسلک او مذهب دا دی چې د وخت نه مخکې بانګ دی وایي بانګ خو سنت دی سنت مؤکده لیکن بیا په خپل وخت کې اعاده واجبه ده. دوباره به په خپل وخت کې خامخا کې کړې ونه که ګناهګار شوې. وخت نه مخکې بانګ وایي او بیا په بانګ کې الفاظ هم ټیک نه وایي. څومره مؤذنین چې زما آواز اوري که دلته ناست دي که بارې اوري هغه مهرباني وکړي یو عالم ته یو قاري تجوید والا ته کښېنئ بانګ ورته واوروئ چې د بانګ ټیک ویم که غلط ویم. ډېر بانګ په الفاظو صحیح نه پوهېږي. څوک وایي الله اکبر دې الف له زور ورکړي معنا غلطه شوه. د دې خدا معنا چې آیا الله لوی دی که نه؟ الله اکبر خو ستا د خدای په لویه کې شک راغی. خدای لوی دی که نه؟ الله اکبر الله ډېر لوی دی. الله اکبر دا تپوس ته کې آیا خدای لوی دی او که خدای لوی نه دی؟ اوس معنا ټوله غلطه شوه. څوک الله اکبر بې له زور ورکړي
غلط شو څوک وایي حي علی الصلاة اهو حي علی الصلاة نه دی الف نه دی حمزه نه ده حي علی الصلاة حي علی الصلاة سواد دی هغه هم زده که او یو پکې لا سار بانګ وونو سار بانګ په دې باندې الصلاة خیر من النوم په دې وادو کې قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة خدایا پاکا مې دا اعلان بو کې आवाज بو کې چې تیر واتم اور غږی مونږ کې چې تیر واتم نو بانګ صحیح ویل پکار دي کم چې مؤذنین دي دا بانګ ډېر لوی ثواب دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من اذن 7 سنین محتسبا چې او کاله بانګونه وي او د خدای د رضا د پاره وي نیک بنېږه جنت اذان خو ته دنیا راغواړي ماندله چې څوک ستا په اذان ماندل رالل دا وی ثواب بنم کمیږي او ستا ثواب بوشي نو زمونږ چې کم پوی خلک دی بانګ نه وای یو ته بانګ وایا ته بانګ وایت نه بختور مخکې چې وایا با او چې جمعات کې چې کوم مؤذن مقرر شي بیا دیغه د قوم او د امام په مشوره غا مؤذن دی بانګ وای خو خشته بانګ ښکلې چې زده شي والمؤذن مؤتمن او په ټیم بانګ وای خو ښکلې مزېدار اعلی او بانګ یو خوا بل خوا ګوري نه صرف حي علی الصلاة او حي علی الفلاح کې خي طرف ته او ګس طرف ته ګوري رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته فرمایي اللهم ارشد الائمه واغفر للمؤذنین دی وای خدای امامانو ته نه غلا روخه دعا وته کوي چې کوم امام دې د مانځه ولې ذکر ادب مانځه سره ټول شاته چې څومره خلک دي هغوی نیت تللی د سره ټول بربادېږي خدای دې پنېږه کې چې رستو سپونه هم پنېږئ دی په هدایت کې چې رستو سپونه هم په هدایت وي او بیا سوی اللهم اغفر للمؤذنین خدای بانګیان او باخې پیغمبر مبارک دعا وته کوي زمونږ طالبان سوال کوي چې بخنه خواله غاړي ولا چې ګناه کړي نو اللهم اغفر للمؤذنین ولی پیغمبر مبارک فرمایي چې ته او باخې دا سره وته وي چې خدای ثواب ولا زیات کړي دا سره وي چې الله تا आवाज ولا خکې دا سری وای چې خدای پټې مې راولې نه دا اللهم اغفر ولې وای چې خدای بانګیان او بخې وی دوی اکثر بانګونه غلط وای دوی اکثر بانګ د مخ د وخت نه مخ کې رستو وای او صاحب د مرقات مولا لقاری لیکلی دی وی دا بخنه سوال ولا ځکه کوي چې دی اکثر حي علی الفلاح کې لارو ته ګوري خزو ته ګوري وای شیشه غشتي اللهم اغفر نو ته خدای پیغمبر مبارک فرمای الله ته او بخې ور بخنه خواله کوي زړی ګناو کې کنه اللهم اغفر للمؤذنین خدای مؤذنین او بخې خیر زمون وی مونږ خپل خبرو کو مونږ وای انسان نه خامخا په جون کې ګناه کیږي نو دا ډیر نیک سړی دی ښه سړی دی چې خلک مانځل را بلی نو پیغمبر ولا د بخنه سوال کوي چې خدای ته وګور ګناهونه خو کې او طالبان زمون وی په مغفرت چې مصادف د محل مغفوره سره رفع درجات راځي معنا به تاسو په نه پويږي خودونه به ويم چې خدای دې وبخي کې ګناه وي کني مرتبه ولا اوچته کی مونږ به خپل باناو دا مې ځکه وی چې په دمشق کې یو جامع مسجد کې یو مؤذن به بانګ وي نو زمونږ د فقهاو لیکلي دي چې مؤذن بره په مناره کې بانګ وي یا بره په کوټه کې نو د حي علی الصلاة او حي علی الفلاح دپاره دی په هغه کوټګۍ کې ګرځېدی هم شي دی د دیوال خواله لاړ شي او هغه سوړه کې په هغه روشندان کې حي علی الصلاة ووایي بیا له دې بل روشندان خواله راشي او حي علی الفلاح خو له داسې مخامخ کې کورونو ته او پردو ته نه ګوري خو اواز وکړي چې بارې خلک واوري نو د به بانګ وی او بوډا سړی و سپین ږیری نو د دې جومات نه ګس طرف ته د منارې لاندې د یو یهودي کور و نو چې دی حي علی الفلاح داسې سر یې بار که نو دغه و داسې په یهودي کور کې یو جینۍ او په هغې یې نظر ولګېد یې نظر یې ولګېده بس بانګ له ډز ورکړه در یې خلاص که او په کلکۍ کې اوس هغې ته یې شیش ور برابر که هغې ته ګوري هغې پې نظر شو چې ای بانګي بابا داسې کې ای پردو کورونو ته ګورې شرمېږي هم نه بابا ورته څه وي بانګي ویره ډېره زیاته مې خوښه شو مې لیدې نو در باندې مین شوم ډېره مې خوښه شو ما سره واده وکړه اوس دومره دی د خپل عشق په مخه اخیستی دی چې دا خبره
کوټې منارې نه چغې وایي خو ټول کلی اوري خو بیخ دې وځه ما سره واده وکړه او دې ورک شه بوډا سړی تا سره واده وکړه په ما ته وګوره د نوسۍ په ځای د کړوسۍ په ځای ما او ما سره واده وکړه خیر دی که نه دی ورته اوس وایي خیر دی که نه په شریعت کې څه منع خو نه دی چې مو تا رضا یو نو څه دی چې ته څه غواړې زه دله مهر هم در کوم کور هر څه در کومه خو بس ډېر زیاته مې خوښه شوې او ما سره به واده وکړو اجنۍ تنګه کړه اجنۍ ورته وایي چې زه اسم نه غواړم ما سره پیسې ډېرې دي ما هر څه ډېر دي یاره چې ته بار بار وایې مهر غواړې پیسې غواړې کور غواړې نه هغه جنۍ ورته یو شی غواړم که دا کې زه خو یهودن یم او ته خو مسلمان یې نو دی ورته وایي چې د مسلمان خو د یهودنې سره نکاح کېږي اهل کتابو سره اوس د مسلمان سړي سره د یهودنې نکاح خو جایز ده او ته څه وایي وایي ټیک ده که ستاسو په دین کې ستاسو مونږ سره نکاح کېږي خو زما ضمیر دا برداشت نه شي کولی چې تا سره نکاح وکړم زه چې نکاح کوم یهودي سره به کوم زما ضمیر دا غواړي نه کوم در سره نکاح یا ښځې به دا خو څه خبره نه ده نکاح را سره وکړو چې څه مهر پیسې دولت در کوم اجنۍ ورته وایي بس یو شرط وي څه وایي دا مسلماني او ایمان به دې پرېږدي او یهودي کېږي به راځه که یهودي کېږي زه راځه بروسه په الله که ده او یو که د اتیو یو که د شپېتو یو که زه د کبو منیم خو زه راځه دا سودا نن کوو یهودي شه راځه بس زه د خپل ربي له بوځم ملا ته هغوی ربي وایي اوس به نیکو تر روزه د بېګانه دی ښځی ښځې دا قومه بلا منځونه روجې حجونه ذکرونه او دا دنیا بانګونه مې ویلې دي دا به څه کېږي دا چېرته کېږي وی بس بیا ځان لړم ستړی کوه په قلار کښېنه وی بل شرط وی بل نه هم دغه یو شرط دی بس دی خو مجبوره وړی بایللی بس هغه ځای نه اواز ورکړو وی بس ځان تیاروه دا یې درلم ایمان مې پرېښو یهودي شوم خو چې سینګ را روان شو په هغه پوړو کې خپه وښوې د سردلان دی را پرېوت دا سټې ولګېدو مردار شو مړ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم خو فرمایي ځکه که نه چې ډېر کله ته د یو مسلمان او د جنت په منځ کې به یو لیش فاصله او دی به هغه جنت ته پاتې شي او دوزخ ته به لاړه شي د ده خو دغه مرګ مقرر و خامخا به مړ کېده دا خپه به یې خامخا دا تقدیري فیصله وه دا ټیم د مرګ یې مقرر و لازما به راته خو که چېرته هغې ښځې ته یې په بانک کې نه وي کتلې په حی علی الفلاح کې او هغه ښځه یهودي شوې نه وې نو کوم خوا به ته بانک نه پس مرګ جنت دی بانگ نه پس مرگ او جنت ځای لار یهودي شو جنت په ځای دوزخ ته لاړ بهر کې دا خبره خو ما پکې منځ کې بله راله خو بنیاد د خبرې دا چې والمؤذن مؤتمنون نو امانت دا د مؤذن هم امین دی امانتګر دی دی به صحیح بانګ وي غلط به نه وایي دی به اواز اوچت وباسي دی به اواز ښکلی وباسي او دی به بانګ زده کي او په ټیم به یې وایي د مخکې ټیم نه مخکې وروستو به بلکل دی بانګ نه وایي او د ماښام چې د مخکې د ټیم نه وي نو خلکو کې دي زنانو روجې وي هغې هغه روجې ماته کړي چې ځه ټیم داخل دی نو ټول یې تباه و برباد کړی هر شي کې امانت داسې نه امام امین امانتګر مؤذن امانتګر دکاندار ما تېره جمعه درته ویل امانتګر برابر شی به ورکړې غلط به نه ورکړې کم به نه ورکړې په تله کې تله کې هم خلک وانې کوي تله کې کم به نه ورکړې پخوا خو به هغه ډنډې تله وه هغې سره خو به یې چل ول کو زیات او کم اوس خو هغه شی ختم شو اوس خو نورې تلې پکې راوتلې هغه فوډ انسپکټر راغی نو هغه د یو سړي تله کته نو چې یو خوا به یې شی واچو دروند به و چې بل خوا به یې واچو سپک خو هلکه دا څنګه چل وایي دغه تله ده وی نه خیر یو خوا شی درون او بل خوا سپک دا څه مسله ده وی صاحب دغه تله ده او دغه کانې نور پې نه پوهېږم یو حاجي صاحب په لاره روان برګ رومال یې والي هلکه حاجیانو بد موږ نه وایو حاجیان خو ډېر ښه خلک دی موږ خپله هم حاجیان هسې یو خبره را ده هغه نیغ راغی وی انسپکټر صاحب ولې وی وختي راسې ده سره په باس یم دا تله د یو خوا شی درون ښي بل خوا سپک ښي او دې مل نه وایي زم پې نه پوهېږم چې دا څه چل دی په دې کې تله همدغه تله ده چابړي همغه یې عمره دي دا چابړی چې څومره دي ما وتله دا بل همغه عمره دي او پارسنګ ښی ټول یې همغه دي هغه وی انسپکټر صاحب په دې به دې زه پوه کړم
وې څنګه وې دا ډنډه یو ګوته یو خوا اوږده ده او بل خوا لنډه ده دې چې اخلي په دې یو طرف علي او چې ورکوي په دې بل طرف ورکوي ګوره دې ته کمال و وی اجي صاحب تا ته څه پته لګي وې موږ هم ډېر عمر دا لوبې کړې موږ هم ډېر عمر دا لوبې کړې نو موږ به غریب دکاندار راونی به چې نه د تله کې لوبه ده کله به مې لکه دکاندار دې ډنډې ته موټې اړامایي پخوا کله به مې زه ډز ورکوي غنم تلي او اوچتۍ یې نه ډز ورکوي دا خو مړه د 500 روپو غلا ده دا د 10 روپو غلا ده دا د 100 روپو غلا ده ورشه چې په غلا پیښې د تیلو پمپ له ورشه او د ګیس پمپ له ورشه چې پته راته ولګي چې غلا دی ته وایي هلته به څوک حساب کوي ټیک ته نیکان هم څه د ټول نه یادو صالحان هم پکې شته نیکان هم پکې شته ټول یو شان نه دي ټول ملیان یو شان نه دي ټول خلق یو شان نه دي ټول انسانان یو شان نه دي پښتانوي ځنګل کې هر قسمه میلاویږي ټول یو شان نه دي ډېر صالحان دیندار هم ته په ډېرو پمپونو کې خشته خشته جوماتونو خلک جوړ کړي دي مزېدار منځونه په لکونو کروڑونو روپۍ په یو جومات لګولي په کروڑونو روپۍ د پېښور نه مونږ کله پېښور ته ځو کوړي لاره کې یو جومات ته جوړ کړی یو پمپ یې څه ناشنا پیسې پې لګولي نو ټول یو شان نه دي خو لیکن داسې پمپونه شته چې ته ورته وایې ماله د بوتل کې یو 2 لیټره راکړه نه درکوي هغه لیټر سپک دی بوتل کې خو یې پته لګي چې دا دونه کم دي او پخوا به پکې ګډې پولې او ګیس والا چې ګیس کې دا جی پریشر دا صبر وکړه دا ګیرونه علي لومبې به درته کم پریشر بیا د هغې نه زیات بیا د هغې نه چې اخره کې 200 پاتې شي نو هغې ته به هغه شی تیز شي نو ټول هوا درته په ټانکۍ کې در اچي زما وروڼو دا ټوله مرداره ده قسم په خدای چې پردي مال دې په ناجایزه و حرامه ده حرامه ده حرامه ده که افسر ډیوټي نه کوي افسر د 8 ګنټې مثلا ډیوټي د 8 ګنټې د په سرکار خرڅې دي په دې 8 ګنټو کې د خپل بال بچ کار نشي کولی په دې 8 ګنټو کې دته چې سرکاري ته ورکوم شی الاؤډ دی چې دی به پکې پیاله چیس کی دی او پکې منس کوي یا مثلا د ډوډۍ ټیم دی ورته باس یا تی او پکې دې قصې نه کوي چې د موبایل لاوارې هلته کې ورته سړی ولاړ دی زما کار وکړو دی په موبایل کله یو سره خبرې کوي کله بل سره او ته نیک ولاړ دی